الرحمن الرحیم مختصر القدور ولا سبق نمبر د 72 پیغام مصنف رحم الله څه مسائل د حج په باره کې خیر سړی نه جنایتونه ډیر کیږي په حج کې چې کم جنایتونه وشي د هغه ولا جزای خدلی و مخته مسله خیسه په نمبر 84 باندې وان ترک 4 اشواط کایو سړی د څالور شوتې پریخي په شي کې طواف کې بقي محرما ابدا دا سړی به همیشه د پاره محرم وي ښځو ته نشي نږدې کېدلی حتی یطوفه حتی تر څو پورې چې دې ته واپس نه وي راغلی که نه طواف یې نه وي کړی دا سړی به تر هغه وخته پورې حرام اوسیږي حرام ومن ترک 3 اشواط من طواف الصدر که یو سړی د طواف صدر ولا 3 چکره پریښي وو فعلیه صدقة دې دپاره اوس د صدقې حکم ده چې صدقه به وبسي وإن ترک طواف الصدر او 4 اشواط منه که یو سړی لګیا شو غونډ طواف صدر پرېږدول یا 4 چکرې پکې پرېږدولو 3 کړي وو دې جزا ده د فعلیه شاتون چې وزا بالاله کي ومن ترک السعی که یو سړي سعی پرېږدوله بین الصفا والمروه دې څه سزا فعلیه شاتون دې باندې راغلي ده بیا بیزا دا بیزا للی وحجه تام حج پوره شو بس پوره شمرلی شي مخته مسله ښیي ومن فاز من عرفات یو سړی د عرفات نه رالو قبل الغروب رالو یا بعد الغروب رالو که بعد الغروب بیا خو پېښې نشته خو قبل الغروب رالو معنا ماښام نه ده شوه عرفات نه روان د مزدلفې پله قبل الامام امام نه مخکې فعلیه دمن دې سړي باندې اوس وینه لازمه ده وینې معنا نه ده چې د ودې څکي معنا یې وویزه بالاله کي ومن ترک الوقوف بمزدلفه که یو سړی د وقوف مزدلفه پرېږدلو دا واجب شیان دي مزدلفې کې وقوف ونه کړلو فعلیه دمن دې سړي باندې وینه لازم ده ځکه دې واجب پرېږدولو په ترک واجب سره وینه لازمیږي ومن ترک رمی الجمار که یو سړی د شیطانانې نه وویشتل فی الایامې په 4 ورځو کې چې کم ورځې کلها ټولې پرېږدولې فعلیه دمن دې باندې وینه لازمه ده ولې رمی واجب شی دی وإن ترک رمی احدى الجمار الثلاث که بیا په 3 واړو شیطانانو کې د یوه شیطان رمی پرېږدولی یوه جمره یې پکې ونه ویشتله که نه نو بیا پې وینه نه راځي ځکه 2 خې قایم که یو پاتې شو دې دپاره فعلیه صدقة صدقه به ورکي که به یې داسې وکړل وإن ترک رمی جمرة العقبة في يوم النحر که د اختر ریځې باندې جمره عقبه یې ونه ویشتله فعلیه دمن دې باندې وینه لازم ده ولې د دغې ورځې وله رمي څه ده ضروري ده ومن اخر الحلقه که یو سړي سر نه کو ګنجی وروسته یې کو حتی مزه ایام النحر اختر ورځې پې تېرې شوې که نه فعلیه دمن عند ابي حنیفة رحمه الله تعالی امام صاحب مذهب کې دې باندې وینه راغله وکذلک همدې کشان دی ان اخر طواف الزیارت که طواف زیارت یې وروسته کړلو عند ابي حنیفة رحمه الله امام صاحب په مذهب کې دې باندې بیا وینه رسي مخته یوه بله مسله دله ښایي چې کله سړی احرام په حالت کې په خپله بشي کار نه کوي چاته به اشارې نه کړي چې یله دیلې لاړو سترګې وله اوږدې کړي یا ګوتې وله اوچتې کړي همده شی ته نه په بل څه طریقې سره به کوي نه به دلالت کوي نه به اشاره کوي نه به پې خپله کوي واذا قتل المحرم صیدا که محرم لګیا شو ښکار یې وکړو او دل علیه یا چاته یې وښودلو من او دل علیه من قتله یا کوم سړي قتل کولو مغه ته اخلو فعلیه الجزاء دې سړي باندې جزا رسي سواء فی ذلک العامد والناسی والمبتدی والعائد